غټ سړی څه وه سوچ وو تکه لیونی یادېدې سوچ وو تکه لیونی یادېدې خیر دی نو زه خو هم مجنون یادېدم تا ته همزولو که پاګله ویل تا ته که همزولو که پاګله ویل مړې نو ځکه به پلاتون یادېدم او که د مرګ نه وم خو د ژوند هم نه وم که د مرګ نه وم خو د ژوند هم نه وم که انسان به خو پښتون یادېدم لکه چې تا رانه خپل ځان وتروړو لکه چې تا رانه خپل ځان وتروړو لکه د ځان سره په جنګ دې نه کړم او یاد دې راځي او تنګوي مې هر وخت یاد دې راځي او تنګوي مې هر وخت ته چېرته رانغلې او تنګ دې نه کړم یاد دې راځي او تنګوي مې هر وخت ته چېرته رانغلې او تنګ دې نه کړم ذکر چې د زلفو د ولول کوي سوچ پکې سا وي نه مزل کوي او لاس رانه چاپېره کا او مړ مې کا لاس رانه چاپېره کا او مړ مې کا خلک چې دښمن وجني نو چل کوي او ټول عمر د شونډو په سر ست ښکلي ساتلی دی ما سره بس دومره محبت ښکلي ساتلی دی او ځان زموږ نه څومره په حکمت ښکلي ساتلی دی او دا چې په مخ لږ لږه جامه ښکلي ساتلی او دغه غټ سړی څه وه خبر زما په سترګو کې د سواله نه وه هغه خبر زما په سترګو کې د سواله نه وه هغه مینه وه خو ما غوندې لیواله نه وه یا به په ما پسې خفه وه یا به بل څه چلو مسله یا به په ما پسې خفه وه یا به بل څه چلو خو چې ډولۍ ته ورختله نه خوشحاله نه وه یا به ما پسې خفه وه یا به بل څه چلو خو چې ډولۍ ته ورختله نه خوشحاله نه وه ګېډۍ وړی شم ځاني صاحب ګواه دی د ده مخې مې وړي دي ګېډۍ وړی شم لو کولی شم په ګوټ کې ښه یم زما باسې په نصیب کې کلیواله نه وه هغه هوښیاره وه د مخکې نه ډاډه اوسېده هغه هوښیاره وه د مخکې نه ډاډه اوسېده هغه چې تله هغه زما په رنګ بدحاله نه وه ما ته اکثر به یې خندل چې بنګړي چاله اخلي ما ته اکثر به یې خندل چې بنګړي چاله اخلي نن چې ته نه وې نن هغه بنګړې واله نه وه زلمی به چا راپارول چې دلته جنګ وګټي زلمی به چا راپارول چې دلته جنګ وګټي چې هم هغه د سواته لاړه ملاله نه وه او چې زما حال ته یې کتل منصوره غلې شوله پوه یم څه هسې خو راغلې زما خواله نه وه نو ډېره مننه ښځه باندې دغه یو څو دغه درته یم چې